د اتمانزو په کرکټ میدان باندې د اتفاق او اتحاد تر نامه لاندې ټورنمنټ په لار اچول شوی و چې افتتاح یې د اختر په لومړۍ ورځ ترسره شوې وه چې پکې د ملي لوبډلې لوبغاړي زبید اکبري، الا نور ناصري، کرک باچا، د شرق راډیو ټلویزیون خبریال نظم محمد شینواری او استاد ولیمار په ګډون ګڼ شمېر د کرکټ مینوالو برخه اخیستې وه چې راغلي میلمانه په پښتني کلتور د اعزاز په لونګۍ ونازول شول. د ټورنمنټ پیل د پټۍ په پرې کولو او د کونړ زلمو او لوګر زلمو لوبډلو په لوبه وشو چې لوګر زلمو پکې بریا خپله کړه. په دغه ټورنمنټ کې 14 لوبډلو ګډون کړی و چې پرون یې پایلوبه ترسره شوه. پایلوبې ته د کابل بازانو او کونړ زلمو لوبډلو لاره پیدا کړه چې کابل بازانو پکې بریا خپله کړه. د لوبې پچه کونړ زلمو وګټله او د توپوهنې پرېکړه یې وکړه چې په ټاکلو 10 اورونو کې د 9 لوبغاړو په سوځېدو سره 9 نوي منډې جوړې کړې چې کابل بازانو لوبډلې ته یې د 100 منډو هدف ورکړ. کونړ زلمو لپاره په توپوهنه کې کرزیایان 50 او منظور حبیبي 14 تر نورو ښې منډې جوړې کړې. د کابل بازانو لپاره په توپ اچونه کې شوکت علي اتمانزي 3، فهیم اتمانزي، بیت الله اتمانزي او کفتان اتمانزي 2 لوبغاړي وسوځول. د هدف پوره کولو لپاره کابل بازانو لوبډله میدان ته ښکته شوه چې یاد هدف یې د 15 لوبغاړو په سوځېدو سره د لوبې په وروستیا ور کې په دریم توپ پوره او پایلوبه یې په خپل نوم کړه. د کابل بازانو لپاره په بیټینګ کې زرابګل اتمانزي 10 ناسوځېدلې او شوکت علي اتمانزي 20 تر نورو ښې منډې جوړې کړې. د کونړ زلمو په ګټه توپ اچونه کې کاشف اتمانزي او منظور حبیبي 2 او کرزیایان 1 لوبغاړی وسوځاوه. د لوبې غوره لوبغاړی شوکت علي اتمانزي او سټایلش لوبغاړی زرابګل اتمانزي ونومول شو. هیره دې نه وي چې د ټورنمنټ غوره توپ وهونکی العداد اتمانزي او د ټورنمنټ غوره توپ اچوونکی اکمل اتمانزي ونومول شو. د لوبو په اړه د اتمانزو ځوانانو علمي او فرهنګي ټولنې غړی شکیل اتمانزي وایي دغسې یو ټورنمنټ په دې کلي کې چې د خپلو ځوانانو ترمنځ پیل شوی دی او دغه د اختتام ته رسېږي ډېر یو ښه کار دی او موږ د پهلوان څخه هم راضي یو د کرکټ د کمیټه چې موږ لرو د هغې نه هم ډېر راضي یو چې دغسې ټورنمنټونه په لار واچوي ځکه چې دغه ټورنمنټ یو داسې شی دی چې دا ځوانان د نشو نه د بدو کارونو نه د بدو فعلونو نه ساتي او ورسره خلک خوشحالي ګوري دا خلک ټول راټول شوي دي او ډېره زیاته خوشحالي احساسوي. د کابل بازانو لوبډلې لوبغاړی شوکت علي اتمانزي د یاد ټورنمنټ څخه خوښ دی او د خپلې لوبډلې په اړه وایي موږ دې کې برخه اخیستې وه چې په دې کې موږ ډېرې کوښښونه او خپل محنت وکړه او په 14 ټیمونو کې موږ کابل بازانو او د کونړ ځوانانو په دې کې لاره پیدا کړه پینل ته او تر دې دمه لوبه لا شروع د جریان لري. انشاءالله دواړه خپلې لوبډلې دي چې هر یو لوبه ګټي نو دا دواړه زموږ خپلې ترڅنګ یې دغه ټورنمنټ او د تومانزو د سپورټ مسؤل پهلوان افغان وایي چې دغه ټورنمنټ څخه یې موخه د ځوانانو ترمنځ اړیکه ټینګول او د اتفاق او اتحاد رامنځته کول وو. دغه ټورنمنټ چې موږ په لاره اچولی و یوازې د اتفاق ټورنمنټ و. موږ غوښتل چې دغه نوي ځوانان تشویق کړو او وګورو چې نوي ځوانان کولی شي چې په دغسې نورو ځایونو کې موږ بیا لوبېدلی شي که نه. موږ دغه ځوانان دغه ټورنمنټ چې په لاره اچولی و یوازې دغه هدف دپاره په لاره اچولی و چې دغه ځوانان د نشو څخه او د جنګونو څخه په امان کې ځان او ټول ځوانان یو بل سره وپېژني. پایلوبې لیدلو ته ګڼ شمېر سپین ږیري ځوانان او د کرکټ مینوال راغلي وو. د جایزو انعامونو ورکولو غونډه د قاري اعجاز په اواز د قرآن کریم په څو مبارکو آیاتونو پیل شوه. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم كل من ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام فبأي آلاء ربكما تكذبان يسأله من في السماوات والأرض كل يوم هو في شأن فبأي آلاء ربكما تكذبان سنفرغ لكم أيها الثقلان فبأي آلاء ربكما تكذبان صدق الله العظيم. ورپسې د جایزو ورکولو لړۍ پیل شوه چې په لومړیو کې د اتمانزو د سپورټ کمیټې مسؤلینو لخوا اتمانزي نیوز ته یو عدد کمپیوټر ډالۍ شو.
ورپسې راغلي سپین ږیرو ځوانانو او مشرانو ته د یادې کمیټې لخوا چمتو شوې ډالۍ ورکړل شوې. په وروستیو کې د پایلوبې ګټونکي ته د سپورټ کمیټې لخوا چمتو شوې ټرافي د قوم سپین ږیرو په لاس ډالۍ شوه. ترڅنګ یې د پایلوبې بایلونکي ته هم د یادې کمیټې لخوا چمتو شوې ټرافي د قوم سپین ږیرو په لاس ډالۍ شوه. هیره دې نه وي چې دغه ټورنمنټ د ټینس بال و او موخه یې د ځوانانو ترمنځ اتفاق او یووالي ترڅنګ د اتمانزو د قوم په استازولۍ قوي لوبډله جوړول و.